بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو په نتورک سکیورټي کې په بعضي اصطلاحاتو باندې خبرې کوو. موږ لا اول ورځ نو ویلې چې دغه کلاس موږ شروع کړ د څه په خاطر چې د یو نتورک امنیت خوندي وساتلی سو او د خپل ځان امنیت څوک خوندي وساتلی سو د آی ټي یا معلوماتي ټکنالوژي په منځ کې. نو اوس دلته باید په دې جریان کې موږ له بعضې اصطلاحاتو سره بلدي مخې ته راځي. ښه لکه موږ تاسې فکر کوو چې اقتصاد بخش کې کار کوو، ښه هلته یو رقم ته اصطلاحات دي لکه ریوینیو، ایکسپنسز، پوه شوې، انکم، لکه سټاک، انوینټري، دغسې اصطلاحاتو سره به سر و کار لرو که نه د اقتصاد مربوطه. که چیرې موږ تاسې په میډیکل بخش کې کار کوو، طبي بخش کې، نو طبي اصطلاحاتو سره به سر و کار لرو. لکه څه شی طبي کې وایرس څه شی سو، ټي ال سی که نه، بل شی مثلا آر سی ټي، مثلا سی ټي سکین، داسې. نو دا موږ تاسې که دا اصطلاحات ونه پېژنو ډېره وړه خبره خو هغه مفهوم به نه اخلو. نو موږ تاسې سی ای ایچ کورس چې شروع کوو له دې نه مخکې باید موږ د دې بعضې اصطلاحاتو بعضې خبرې چې هغه سره باید بلد شو، پوه اوسېږو. نو اولین موضوعګانو تر ننه پورې چې موږ تاسې څه ویلي دي په درې خبرو باندې کار وکړه. اول دا چې زموږ هدف د سکیورټي څه شی ده، چې هغه درې موضوعګانې وې چې د هغه څنګه وکولی شو لاسته راوړو. صحیح شو، هغه نومونه یې نه اخلم ځکه موږ یو ځل ویلي دي، وخت ضایع کوي. ښه اوس نن موږ تاسې په بعضې نورو اصطلاحاتو باندې کار کوو. راځو دلته یوه اصطلاح چې نن موږ تاسو غواړو ور باندې وغږیږو، هغه څه شی ده؟ vulnerability. چې شي ته ویل کېږي vulnerability اول که تحت اللفظي درته معنا کوم د ضعیفوالي نقطه د ضعف. vulnerability څه معنا؟ نقطې ضعف. چې کله موږ یو څوک یو چیرته حمله کوي، هغه د یو ضعف نه نقطه پکې پیدا کوي او د هغه ضعیفوالي په نقطې باندې څه کوي؟ حمله کوي، کار کوي له همغه ځای نه. پوه شوې په هدف باندې. vulnerability څه معنا؟ نقطه د ضعف، یو ویک پوینټ پیدا کول، یو ویکنیس پیدا کول په دې کې. فرضاً مثال ما درته ویلی، یو څوک غواړي دې دفتر کې حمله وکړي، صحیح ده؟ دلته به دی اول سرچ کوي. څه شی به سرچ کوي؟ یو نقطه د ضعف په سرچ کوي چې په دې کې څه ضعیفوالی شته. دلته څه ضعیفوالی ده؟ مثلا یو نقطه د ضعف دا ده چې دروازې نه باندې مثلا موږ سره سکیورټي ګارډ نشته. دی وایي چې زه یې نن حمله نه کوم، یو څه ټارګټ هدف ته ځان ته دروازې نه باندې رسوم. پوه شوې که نه؟ یو مثال. یا مثال موږ تاسې وګورو، یو سړي کې یو نقطه د ضعف چې شي په عامه اصطلاح باندې که چیرې زه درته ووایم سړی کې کیدای شي څه پیسې وي، مثلا څوک غریب وي چې پیسې ورکړي رقم کار وکړي، مثلا د غربت د ضعف نقطه هغه یو شی پې وکړي که نه. هدف زموږ دا ده چې نقطه د ضعیفوالي. لکه یو خبره بل زه درته کوم، یو نیم نفري نقطه د ضعف پکې دا وي چې هغه له اوبو نه ډارېږي. هغه ته وایي چې به زه څه کوم، اوبو کې غوپه کوي، په همغه باندې مثال یو شی اخلي. نو ضعف نقطه پیدا کول، چې په یو چیرته د ضعف نقطه ته څه ویلل کېږي؟ vulnerability ویلل کېږي. لکه دا دیوال ده، ګوره یو مثال شکل کې ګوره دلته vulnerability څه دي؟ یو سړی کولی شي څه وکړي؟ د دیوال نه پاس راوړي یا دیوال نه لاندې سوری وباسي، دې خواته مثلا ځینې وباسي او ناسې په مخ. نو دا vulnerability شو. پوه شوې که نه؟ هدف نو vulnerability نه مقصد څه شی ده؟ نقطه د ضعف. کله هم چې یو اټیکر حمله کوي، اول څه کوي؟ vulnerability پیدا کوي. چې دا دې پیدا کړل، له هغه نه وروسته څه کوي؟ هغوی خپل اټیک ترتیبوي. ما نور ډېرې خبرې داسې نه ده چې ډایرکټ اټیک کوي، خو هدف زموږ د vulnerability نه. vulnerability معنا د ضعفوالي نقطه. بل تریټ چې شي ته وایي. تریټ په ساده باندې موږ تاسې غږیږو، ډېر تشریحي پکې نه غږیږو. تریټ معنا خطر. تریټ چې شي ته وایي خطر. ګوره a threat is any circumstance or event that has a potential to compromise confidentiality, integrity or availability. تریټ چې شي ته وایي هر هغه یو روش، یو پدیده چې هغه کېدلی شي څه وکړي؟ اویلیبلیټي، انټیګریټي او یا هم کنفیډنشیلټي ته ضرر ورسوي. دې ته څه ویلل کېږي؟ تریټ ویلل کېږي.
اوس تریټ یا خطر چې دا خطر په خپل داخل د ادارې نه وي زیاتره وخت خپل داخلي امپلایانو نوم څه شي خطر متوجي وي ورسېدې کنه په دې قصه باندې او یو بل څه شي اوسېږي یا تریټ د بیرونی حوادثو د وجه نه هم کېدلی شي اوسېږي او یا طبیعي هم لکه یو چیرته اوس دلته په دې اداره کې کم خطرات متوجي دي خطر متوجي خطر متوجي د کېدی شي دا دفتر خو دا نه خوسته حریق شي ور واخلي نو زموږ ډیټا اطلاعات هر څه وسول لاړل لمنځه نو دې خطر مخنیوي لپاره باید مونږ یو لاره وسنجو ها دې خط اوس ګوره لکه په یو اداره کې فایر سټینګر یې خي کنه چې ولې خي ځکه دا خطر مقابل کې تار هغه خطر حس کړی دغه د لپاره تار مخنیوي په خاطر باندې اوس سره وجود لري ها یا په دی ور الارم زی سموکینګ الارم دی کنه سموکینګ ډیټیکټر لګیدلی چې کوور مخکې دی چې ور لګي څنګه چې دود شي بس هغه څه کوي الارم کوي یا په کامرو کې موږ د سنسټیویټي لرو که مثلا یو ځای حساس د زویم چې هغه ځای کې باید څوک ونه ګرځيږي کدلته خطر په وخت کې باید اتومات یو زنګ وهل شي نو تریټ خطر ته ویل کیږي ها تریټ نه هدف څه شي دا خطر هغه څه چې د اویلیبিলিټي کنفیډنشیلټي او انټیګریټي ته نقص کېدل د لپاره پکې یو سالای موجود دي ته ویل کیږي خطر ورته ویل کیږي نو موږ د ادارې د امنیت ساتلو لپاره باید ټول خطرات وسنجو اول چې دلته کوم خطر متوجه ده ها کوم خطر متوجه ده او دا هغه خطر د مخنیوي په خاطر هم باید موږ خپل میکانیزم روشونه بل راواچو ورسره نو یو ونربیلیټي ده ها او بل څه شي ده تریټ ده نو ونربیلیټي باید بالکل پرې نه خودل شي ها ونربیلیټي بالکل باید په یو ځای کې په یو نتورک او شبکه کې پرې نه خودل شي او تریټ د څه تریټ چې ته دغه مخنیوي نشي کولای خو د مخنیوي په خاطر به خپل اقدامات کوي لکه مثلا ما ته احتمال دی وشي چې زلزلہ وشي دا کورونه لګي دي خطر د پاره انجینران څه کوي قوي سیخکاری قوي داغه کوي چې د هدف دا دی با تریټ خطر د سنه چې 100% داغه مخونی ورشي خو اقدامات باید ورته وشي نو دې ته خطر ویل کیږي پوه شو کنه چې تریټ معنا خطر بل انټرپشن چې شي دا وایي انټرپشن یو حمله ده انټرپشن چې شي دا حمله ده interruption this is an attack on availability interrupts the communication makes an asset of a system unavailable ورسېدې په دې قصه کنه زه به تاسو کوم انټرپشن چې شي دا انټرپشن هغه حمله ده چې د یو سیستم اویلیبিলিټي د منځه وړي ښه په منځ کې خلل واقع کیږي لکه زیاتره وخت زموږ ویب سټ چلیږي او سړی راځي په منځ کې انټرپشن هغه نفر نه پریدي چې دې تاسو کې اویلیبل وسی اویلیبিলিټي نو دې ته انټرپشن ورته ویل کیږي مداخله کول لکه زه ته مخبل منس کې غږی اوس دریم سړی د دې ماوتا منس کې راځي رالویږي نو د ماوتا د کمیونیکیشن هم ګډوډي اخلال جوړیږي دې ته انټرپشن وایي ها نو په نتورک کې هم انټرپشن شته ده زیاتره وخت خلک څه کوي تاسو د کمیونیکیشن منس کې انټرپشن جوړي نو انټرپشن چې ته ویل کیږي لکه دا دوه اوس د ډیاګرام په اساس باندې دا څه دا د سره کمیونیکیشن کوي دلته منځ کې یو شی ورته واقع کیږي چې د دوی دواړو ترمنځ دغه ارتباط څه وکي قطع کیږي ته انټرپشن ورته ویل کیږي ورسېدې کنه په دې څه باندې نو یو انټرپشن ده بل انټرسپشن ده interruption او interception شي ده this is an attack on confidentiality an authorized party gain access to the ډیټا کله چې یو غیر هغه سره تاسو ډیټا ته لا وسرسه پیدا کیدی ته چی ویل کیږي انټرسپشن ویل کیږي لکه اوس مثال زه د هر یو عملی مثال درته انټرپشن ګوره ما درته ویلې ته ما ته غږی یو نفر د منځ کې دلته څه کوي په زور میوزیک چالان کی دا چی شي سو دخلت یو کو انټرپشن دا چی شي سو انټرپشن سو ها او انټرسپشن چې شي تا وای انټرسپشن یو حمله ده هم په اویلیبিলিټي باندې چې ډیټا ویل هغه کنفیډنشیلټي او بخي محرمیت باندې لکه زه تا خپل منځ کې خبرې کوم او تا ترمنځ محرم خبرې پټه خبرې ځان تا باید څوک مانوري اوس یو دریم سره راسي دی دیوال شاته پټ خواګنيسي دا حمله چې دوه کړه دا معلومات کیچ کړل وای خستل دې ته څه ویل کیږي انټرسپشن ویل کیږي دې لپاره ډېر خبرې دي کې دې چې دا اوس چا دلته یو مایک ځای پر ځای کړی چې موږ څه خبرې کوو هغه سره هغه ته انتقال کی وای اخلي نو هدف زموږ دا چې انټرسپشن وی موږ تاسو په نتورک کې ما درته ویل زه دا ډیټا زله دی چې لګم احمد د په امریکا کې دی چې تر امریکا پورې سونه لاره ده دا ډیټا چې زی د سو مراحل نو سو ګټونه پاس کیږي تر هغه کې دی چې دا لار کې ډیټا دا سو
واخیستلی شي نو دا که چیرې بل څوک دې ته هغه وسې نو دې ته ویل کېږي انټرسپشن. پوه شوې په مفهوم باندې؟ بل موضوع موږ سره ده موډیفیکیشن. موډیفیکیشن چې شي ته ویل کېږي موډیفیکیشن تغییر راوړل. This is an attack on integrity. دا اوس کچېره څوک په انټیګریټي په هدف نه پوهېږي هغه د پخوانۍ ویډیوګانې وګوري بیا د دې درس ته راشي کنه مستقیما د درس پوهېدلو باندې مشکله ده. موږ ویل چې انټیګریټي چې یو ډیټا باید ثابته پاتې شي. اوس موډیفیکیشن څه معنا؟ This is an attack on integrity modifying the content of message being transmitted into a network. چې کله ته یو پیغام لېږې هغه کې تغییر راغلی بل شی چاته ورسېږي دې ته څه وایي؟ موډیفیکیشن وایي. موږ وایو چې په دې کې موډیفیکیشن څه وایي ده زیاتر وخت داسې کېږي. ها زیاتر وخت داسې کار کیږي. زه یو پیغام مې ولیکه زه دا غواړم په سوشل نیټورک کې خلکو ته څه وکړم نشر کړم خو دا یو نفر راځي دا تغییروي ما به یو څه لیکلي هغه کې به بل څه شی راځي. یا مثلا ګوره دا ډېره مهمه خبره ده مونږ زه د خپل ادارې مثلا مرکزي پوینټ سره خبرو اترو کې مې یو پیغام ورته لیږم نو ورته وایم چې سبا ته مه راځه دې ځای کې خطر ده. یو سړی ځي دا تغییري ورته وایي سبا ته هلته حتما راشه د ما له طرفه دا میسج چې دي دا تغییر شوی نو دې تغییر راوړلو ته څه ویل کېږي؟ موډیفیکیشن ورته ویل کېږي. ښه بل موږ سره موضوع چې دا فابریکیشن ده. فابریکیشن چې شي ته ویل کېږي دې ته ویل کېږي جال. څه شی؟ جال پېژنې؟ نه هغه جال ده. جعل جیم دا اوس خو ښه تلفظ باید وکولی شي جیم عین لام جعل. جعل پېژنې؟ جال نه پېژنې وایي دا شی اصلي ده دا جالي ده. صحیح شو که فیک دوکا. فابریکیشن چلول جال کول. ښه فابریکیشن دا هم یو اټک ده خو په سر رقم ته اټک ده چې اتنټیکیشن اټک ده. لکه زمونږ اداره ده هر سړی باید یو کارت ولري. کارت وښودل شي سکیورټي کس ته هغه نفر باید دننه را پرېښودل شي چې کارت ورسره نه اجازه. اوس یو سړی راځي دغه کارت څه کوي؟ فیک جوړوي راځي دننه راننوځي. دې ته څه ویل کېږي؟ فابریکیشن ورته ویل کېږي چې خپل ځان یو بل سره پریزنټ کول. غلط سره پریزنټ کول. یو سړی راځي ځان په دروغو معرفي کوي وایي زه رئیس الوزرا یم که نه بیا دغه چا نه دی لیدلی که نه دا وایي زه دا سړی یم. یا بل څه مثالا راځي یو نفر راځي ځان بل شی دغه سړی یم. په یو نفر راځي د یو نظامی کالی کې چا معلومات نه کېږي ورته وایي چې زه فلانی یم تلاشي ته راغلی یم خو هغه وي اصلیت کې څه شی غل. دې ته ویل کېږي شوي دي داسې واقع ډېرې وشولې عملا مونږ ولیدلې چې خلک د تلاشۍ په نوم باندې لاړل او خو هغه څه ول غلول. نو هدف دا ده چې دې رقم ته حملو ته چې ویل کېږي؟ فابریکیشن ورته ویل کېږي. زیاتر وخت په نیټورک کې دا قصې هم کېږي. لکه مثلا اوس موږ تاسې دا اوس وګورو ډېر وایي وخت مسنجر کې خلکو ته پیغامونه روان دي. وایي زه ډېره سخته مریضه یم ویډیو کې یوه ښځه ده بس ویډیو هم ورته رالیږي خبرې مې د 6 میلیونه ډالر لرم دا غواړم خیرات کړم ما کینسر د مړه کېږم نو دې تقسیمولو کې را سره کوشش وکړه خو بیا ورته وایي چې ما ته اول یو څه پیسې څه وکړه راکړه. نو هغه ډېرې قصې نورې دي هغه باندې نه کوي. هدف مو دا ده چې هغه ځان بل سړی د بل چا په نوم باندې ریپرزینټ کوي. خپل ځان یو بل کس په نوم ښودل دې ته څه ویل کېږي؟ فابریکیشن ویل کېږي. جعلکاري ورته ویل کېږي. یا یو سړي ته د مختلفې شمارې نه زنګ راځي وایي ته د جایزه دې ګټلې ده راشه دغه ځای ته پوه شوې نو دا څه شی سو؟ دا فابریکیشن سو دي یو بل شي په ځان باندې ځان معرفي کول دې ته ویل کېږي فابریکیشن. او پوه شوې که نه په دې قصې باندې. نو اتنټیکیشن خو مې پرون درته ویلی دی یوزر نیم او پاسورډ. ښه چې اتنټیکیشن مینز پروف یور آیډنټیټي چې ته باید. نو مهمه خبره دا ده چې موږ له دې ټولو حملو نه ځان وساتو. اتنټیکیشن هر چیرته ولګو که په ریل لایف کې او که چیرې څه کې اوسېږي په ورچوال لایف کې اوسېږي موږ سره په دې خدام ریل لایف ته موږ سره په ټیکنالوژۍ سایډ کې موبایل دی باید څه ولري بدون له اتنټیکیشن یو سړی ورته داخل نشي. په هر سیستم کې باید نو the process of identifying an individual usually based on a username and password. یو کس پیژندګل وو دې ته څه ویل کېږي؟ اتنټیکیشن ورته ویل کېږي. نو که چیرې کوم ځای کې اتنټیکیشن نه وي هغه ځای کې بې نظمي او خطر زیات وي لږ نه زیات وي. اوس اتنټیکیشن څو لارې لري. څو رقم ته موږ اتنټیکیشن کولی شو؟ یو something you
something you know زه راځم اوس مثلا یو چا د ما ایمیل زده د کوشش کوي چې په دې باندې فیسبوک ته لاګین شي فیسبوک ته وایي چې دا زیم صحیح ده کنه ما ایمیل تام زده دم زده ټول دنیا سره فیسبوک براوزر ته راځي لاګین کیږي نو فیسبوک خو اتنټیکیشن ته نه غواړي چې ته اختیار دی کنه ورته وایي چې پروف یور آیډنټیټي تخپل هویت ماته ښکارا کړه چې ته آیا واقعیت ثبوت وکړه چې همدغه شخص یې که نه اوس دې لپاره د اتنټیکیشن پروف کولو لپاره درې خبرې دي یو something you know فیسبوک تر نه پښتنه کې مې پاسورډ دی راک دا هغه شی دی چې ته پیږي something you know ها لکه پاسورډ بیا مثلا بل سرویس در باندې لګول وي کوم کال کې پیدا شوی نو something you know دا لمانه پرته خو بل څوک ور باندې نه پويږي بیا ورته سوای لاس پاسورډ مثلا په کوم ځای کې پیدا شوی یو پر پلیس کنه نو هغه معلومات یو something you know دا something you know دا اتنټیکیشن ولګو خدا اتنټیکیشن ضعیف اتنټیکیشن ده کله چې سړی دا معلومات هم غلا کی ما ورډیټ پیدا کړی پاسورډ پیدا کړی ډیر شی پیدا کړی ما یوزر نیم او پاسورډ واخیست نو خو ریل کې زنه باوجود د اتنټیکیشن بیا هم هغه حالت بایتونه داخلي کی نو اوس څنګه کولی شو چې دا ونه مری something you have هغه ورته وایي چې ته ماته سوکا تذکره دی وخه اوریجنل نو زما اوریجنل تذکره خو بل چا سره نه کنه یو چې په داخلي کوم بل نو something you have هغه شی چې ته لري لکه ماستر کارت تذکره دا شی دي شانو څه پاسپورت دې ته ویل کیږي something you have some ډیرو کې دا سه اتنټیکیشن هم وی ښه په جواز په دې اتنټیکیشن دا اتنټیکیشن دی خینه چې ته پاسورډ دا شی وړي وای مونږ ته د سوکا حاضری کې مثلا حاضری ازيري کې څه کوي کارت ورته کش کوي ازيري کې د کارت کش کوي واسه دا دا سړی ده امضا اتنټیکیشن دا او جما امضا یو بل سړی کوي صحیح شو کنه خو دا کارت کش کی کارت د شي ده چې something you have چې زی ولا بل سړی نشي دوغله خو په دې کې هم لږ څه خطر شته زما کارت بل سړی اختصاص ته یو کامل پیج راکړي پوه شو په دې کې سمون نو بل قوي اتنټیکیشن چې دا هغه something you are هغه څه چې ته یې ریل هغه بیا تاسو څوک نشي پټولای لکه فیسبوک لاګین کې مثلا هغه د ورکی د سترګو ټیسټ چې سترګو سره میچینګ وکي باید لاګین شي فیسبوک ته سترګو میچینګ ونه کنه کی نو بل سره خو زما سترګې نشي پټولای چې هغه راشي هغه ته کینی کنه نو مجبور یم چې فیس ریکوګنیشن فینګر پرینټ پوه شئ دې ته ویل کیږي چې شي something you are نو پوه شئ چې اتنټیکیشن موږ سو فیکټر باندې کولای شو something you know something you have something you are دا هغه څه دي چې موږ اتنټیکیشن په لګولې something you know ما درته ویل strong password قوي پاسورډ استفاده کوي چینج پاسورډ ریګولرلی something you know کې باید تاسو کې یو خدای د پاسورډ دی باید strong وي یعنی small letter capital letter او characters او نور څه شي نمبرز دا ټول باید وي چینج پاسورډ ریګولرلی یو پاسورډ کوشش وکوي چې همیشه د لپاره استفاده کړئ کله چې تاسو دغه پاسورډ یو څوک یاد کینو هر یو خدای دې صحیح ده ها نو یو موږ سره دا چې پاسورډ باید ریګولرلی چینج کو ها یو میاشت کې یو ځل حتما پاسورډ چینج کړئ چې څو چاته لاس تور نشي بل verify a user identity before resetting a password ها نو user identity verification باید حتما وی د څه نه یار سره ستا پاسورډ چینج کړئ مثلا پاسورډ چینج کول مخکې موبایل دا باید کوډ راچي اړ نور خبرې دي ها دلته اوس موږ هغه عمومیت موضوع باندې خبرې کوو بل do not reuse the same password یو پاسورډ چې یو ځل ورکړه دوباره هغه پاسورډ ما ورکوي implement account lockout policies account lockout پالیسیانه ولګوي account lockout پالیسی د څه ده ها دا ډېرې پالیسیانه دي دي کې تفصیلی زه به درته پورا هر یو جدا خبره ده ها لکه زه په یو سړی به کوشش کوي ما پاسورډ ګیس یو ځل پاسورډ غلطه 2003 ځله په 50 ځل باندې پاسورډ تاسو کیږي لاګین کیږي مثلا صحیح نو زه باید په اکاونټ باندې اکاونټ لاکاونټ پالیسی ولګم چې 3000 چا پاسورډ غلط کړی د اکاونټ څه وسی لاک سي که صحیح پاسورډ هم بیا چا واه باید خلاص نشي یا نور دا رقم ته ډیره پالیسیانه دي او پوه نو دلته نو امپلیمنٹ اکاؤنٹ لاک آؤٹ پالیسی نه چین ډیفالت پاسورډونه لمنځه ویسي ښه دا حتما ډیفالت پاسورډ پیږي لکه دا وای فای دا زه غواړم دې کوډ بدل کوم ډیفالت چلاګین کی یوزر نیم اډمن پاسورډ هم چی اډمن دا اوس سره وای فای سره کنه اډمن وای ډایرکټ
څه لاګین کیږي ټول نتورک ستاسو نو ډیفالت پاسورډونه د هر سیستم چې وی هغه لمنځه ویسي ښه تغییر کوي نور پاسورډونه ورکوي ډېر د سیستمونو چې هغه ډیفالت پاسورډ لري لکه آی پی فونز دی پوه شوې نور سیستمونه دي مثلا ما ته دا سویچونه دي راوټر دي ډېر شان په نو ډیفالت پاسورډ کله هم ما پرې دی ښه بل سو کوي ډو ناٹ رائټ پاسورډ ډاون پاسورډونه په یو چی باندې ملي کې چې دا د پوه شو کنه او بل مو پاسورډ بن چاته ما ورشیر کوي دا خبرې دي چې سکیورټي کې باید موږ تاسو په نظر کې ونیسو بل خو هدف زه دلته عمومي زموږ د اتنټیکیشن نو خام په دې نه چې سکیورټي په خاطر سو سکیورټي په خاطر به لار باندې کېږو سمثینګ یو هاو ما درته لکه سمارټ کارت لري کنه پوه شو کامن ایکسس کارت سی ای سی کارتونه دي یا نور دي یا مثلا ټوکن ار کی فوبس دي زیاتره چې کې مثلا دروازه خلاصيږي هغه کلیان دي سی خو درکېږي کارت سره بل څه خلاصيږي دا هغه شان دي چې تاسو سره وي او بل سمثینګ یو ار لکه ما درته فینګر پرینټ دا هاند پرینټ دا نو ډیر نور هغه څه دي نو او بل ډوال فیکټر اند ملټي فیکټر اتنټیکیشن ډوال فیکټر هغه دا وایي چې ډوال فیکټر اتنټیکیشن لګیدلی چې هم سمثینګ یو هاف سمثینګ یو نو یا سمثینګ یو ار دې درې واړو نه دوه ولري ښه او ملټي فیکټر چې دا درې واړه پکې شامل وي نو موږ کولی شو په یو ځای کې ډوال فیکټر سنگل فیکټر او ملټي فیکټر اتنټیکیشن ولګو ښه نو ملټي فیکټر اتنټیکیشن چې وي هغه ته د ننوتل او دغه کنفیډنشیالیټي لمنځه وړل بیا اسانه خبره نه ده نو ملټي فیکټر اتنټیکیشن چې ولګي هغه خبره ده راتلونکي ورځ ان شاء الله بیا په بل موضوع باندې سره خبرې کوو خیر سره پوه شئ او دا بسو